سلام له خورشید دی به خبرونه ته خراغلاست د ملي والی حکومت اجرایی رئیس وای د طالبانیان خوش کېدل د خنیت خودل په مخاطر سره شوی او نه خی چې له دې کار ټاکنیزه ګټه پورته شي عبدالله نن سهار په وزیران شورا ناسته کې زیاته کړه که چې دا کار د ټاکنیز کمپاین په مخاطر سره شوی وي نو خی دا کار د سولې د هڅو پر بهیر اغیز ونه کړي په دې وروستیو کې د ملي والی حکومت اتساوات یا طالب بندیان د هیواد له بندخونو خوشي کړي خو طالبانو بیا ویلي چې په خوشي شویو کسانو کې یوازې 216 کسان طالبان دي او ولسمشر غني هم ویلي چې ډیری خوشي شوي طالب بندیان به د سولې سفیران شي او بیا به جنګ ته ونه ګرځي ټاکل شوي سبا د اوفا لسمه امنیتي ناسته د روسیې په اوفا ښار کې پیل شي دغه ناسته به دوه ورځې دوام وکړي او پکې به امنیتي مسایل تر بحث لاندې ونیول شي د ملي امنیت شورا ویاند وایي په دغې ناسته کې به د ملي یووالي حکومت د ملي امنیت سلاحکار په یاده ناسته کې ګډون او وینا وکړي د هرات په اوبې ولسوالۍ کې د یوې نښتې له امله اته طالبان ووژل شول د کورنیو چارو وزارت د عامه امن پولیسو ویان جاوید نیازی زیاتوي په دې نښته کې چې تېره ورځ یادې ولسوالۍ په شانیان سیمه کې ترسره شوې 15 نور طالبان هم ټپیان شوي دي د نوموړي په وینا په یاده سیمه کې لا هم چانیز عملیات روان دي په کندهار کې په یو لړ عملیاتو کې 55 طالبان وژل شوي دي د دغه ولایت امنیه قومندان تدین خان وایي دغه عملیات په تېرو څلورو ورځو کې د میانشین شولیکوټ تختپل ارغستان او میوند ولسوالیو په شاوخوا سیمو کې ترسره شوي او اوس هم روان دي د نوموړي په وینا په وژل شویو کسانو کې پاکستاني جنګیالي هم شامل دي او د ځینو جسدونه یې د ډیورنډ فرضي کرښې ها غاړې ته هم وړل شوي دي اتلس طالبان د داعشیانو سره د اړیکو لرلو په تور په ننګرهار کې ونیول شول د ننګرهار د والي ویاند وایي دغه کسان تېره ورځ د چپرهار ولسوالۍ په ډاګو سیمه کې د څرګر ملي ادارې په ځانګړو عملیاتو کې نیول شوي دي ویل کېږي له نیول شویو کسانو اوس هم پوښتنې روانې دي او یو کس په غزني کې د یو شمېر پولیسو د وژنې په تور ونیول شو کورنیو چارو وزارت وایي دغه کس چې څه موده مخکې په اجرستان ولسوالۍ کې شپږ پولیس وژلي او تر هغې وروسته تښتېدلی و تېره ورځ په غزني ښار کې نیول شوی دی ویل کېږي له یاد کسه چې د میدان وردګو اصلي اوسیدونکی دی اوس هم پوښتنې روانې دي دا تر دې مهاله ولسي خبرونه تر بیا مو الله مل